بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د الله رب العزت په توفیق سره او د هغه په رحم او کرم سره من د سورة البقره شلم نمبر آیت پورې خبره کړې وه، او په دې آخرني آیتونو کې الله رب العزت د منافقانو باره کې خبره کړې وه، او یو دوه مثالونه هم بیان کړي وو، یو د اوبو سره تعلق ساتي او بل د اور سره. اوس د هغې نه بعد الله رب العزت ټولو خلکو ته دا خبره کوي چې بندګي د هغه الله وکړي چې تاسو یې پیدا کړي یې. مخکې درې قسم خلک ذکر شو: مؤمنان، منافقان او کافران. نو اوس هغه ټولو خلکو ته دعوت دی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، أي خلقوا، اعبدوا ربكم الذي خلقكم. بندگیو کی درب خپل أغزات تتسوي بدا كريي، والذين من قبلكم أو أغكسان تستاسون مخكيو لعلكم تتقون. دديد بارا تتسو تقوى دار شيء يا تاسو بد شيء. يا أيها الناس، أي خلقو قردي سيندي يا أيها الذين آمنوا. لكن خبر طوله تدا دا عبادت دعوت دا طول ته دی، یوازې مؤمنانو ته نه دی چې دوی د الله بندګي کوي. بله دا فایده یاده کوي چې دا په قرآن کې اولنی ندا ده، یعنی اولنی آواز او خطاب دی د الله طرف نه، او اولنی خطاب او ندا هغه په باره د بندګۍ کې دی چې عبادت به کوئ، د کومې دپاره چې الله رب العزت موږ پیدا کړي وو. مقصد زمنګ د پیدایش او د پیریانو هغه د الله رب العزت بندگی کول دي. نو ځکه دلته قرآن کې اولنی ندا هغه د عبادت په باره کې ده: یا ایها الناس اعبدوا ربکم، بندگی وکړئ د خپل رب. الذي خلقکم، و دلته ګورو حکم دا دی چې بندگی وکړئ. ولې بندگی وکړو؟ علت څه دی؟ علت دا دی چې هغه زمنګ رب دی، موږ یې پیدا کړي یو. نو چې موږ یې پیدا کړي یو، بیا هغه حقدار د دې دی چې د هغه دې بندګي وشي. ربکم، رب ستاسو. الذي خلقکم، چې تاسو یې پیدا کړي یې، او صرف تاسو نه، ستاسو نه مخکینی دا ټول الله پیدا کړي. نو چې کوم رب خالق دی، هغه د دې حقدار دی چې بندګي دې خالص د هغه وشي. او د الله نه علاوه چې څومره معبودان دې خلکو جوړ کړي دي کنه، په هغه ټولو کې یو داسې معبود نشتی چې د پیدایش دی د هغه په لاس کې. یک یوازې الله دی چې هغه خالق دی. نو چې خالق دی، هغه د بندګۍ حقدار دی. لعلکم تتقون، دې دپاره چې تاسو تقوادار شئ. ښه، اعبدوا، بندګي وکړئ د الله. ولې وي لعلکم تتقون؟ چې تاسو تقوادار شئ. یا تتقون معنی ده چې تاسو بچ شئ د الله د عذاب نه، او تاسو بچ شئ د دنیا او د آخرت د سختو نه. د دې لپاره بندګي وکړئ. او دا آیتونه واضح دي. کوم آیتونه چې واضح دي هلته به ډېره خبره نه کوو، ځکه چې هسې مو وخت موږ سره لږ دی. اوس د الله رب العزت یو څو قدرتونه نور بیانېږي. نو په کې دوه فایدې دي. یو دا فایده چې د الله نعمتونه شمارلی کېږي، چې وګوره دومره خیر در سره کړي دي، نو بندګي بیا خالص د هغه کوئ که نه. بله فایده په کې دا ده چې کوم رب دا قسمه مخلوقات پیدا کولی شي او پیدا کړي دي او پیدا کوي، نو هغه رب لایق د دې دی چې د هغه دې یوازې بندګي وشي.
الذي جعل لكم الأرض فراشا، هذا ذات چه گرز ولید استاسو ده پار از مکه خورا، والسماء بناء او اسمان چت، وانزل من السماء ماء او رالي قليد ده اسمان نوبا، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، بس راويستلي دي باغي سر دميونا دا بار دا خوراك ستاسو، فلا تجعلوا لله أندادا، بس مگر زوي دالا دا بار شريكان، وأنتم تعلمون أو تاسو بويغي. د دې رب سره څنګه شریکان جوړی ځه، او د دې سي رب سره شریکان جوړول څومره لویه کم عقلتیا ده، او څومره لویه بیوقوفي ده. دومره احسانات، دومره انعامات، دومره زورور، الله وینو بیا د هغه سره شریکان مه جوړوي. انداده جمع د نید ده، او د شریک ته وي. خو دلته هغه شریک نه دی ذکر کړی چیر صرف گٹا و سر مشرک کوئی ون مشرک کوئی، نا پا مخلوق کی، او دا اللہ نا لو چی سر یا طول مخلوق تی، پا دی مخلوق کی بسوک دا اللہ سر دا غب بچائی کی نشرک کی، دا غب خاص و صفاتو کی، دا غب نمونو کی، دا غب شان کی، پا دی کب دا اللہ سر ہی سوک نشرک کی. اگر کاغن نبی کا ولی کا ملائکی کا پیریانی کا گٹا و کوئنے، وانتم تعلمون او تاسو پوئیگی. دلتا یو فائده ده که گوره چی سوچ پا کیو کی تاسو پوئیگی، پس پوئیگی اگه مفعول اللہ نده بیان کرده، یعنی اگه خبر نده ویلی چی تاسو پس پوئیگی، او چی کل چال زور نور که که نه، نو پا دی خبر که زور دیر ده. لکه تو سی سلی تا داوه که نه چی گوره تا دا کارو کو، او تا خب پوئیگی، بس دا دیو تا مخ که ونوی چی تا پس پوئیگی، دا دیر زور ورکی بنسبت دا دی چی تو تا ہوئے چی گورا تا دا کارو کو، او تا خب پوئیگی چی دا کار ندے پکار. دا دینا دا اولنی پا زورنے کی زورا وراوا چی تو تا مفعول ذکر نکی اگا خبرہ، نو اللہم دلتا دیوانوی چی تا سو پس پوئیگی مانا دا چی دیکھ دیر خبری رات لیشی مناسبی تو لگاوا، او تاسو پوئیگی چی دا کار حرام دی، او تاسو پوئیگی چی دا کارون یوازی اللہ کردی دی، او تاسو پوئیگی چی دا منگ ظلم کو، او تاسو پوئیگی، او تاسو پوئیگی، تب کی بیل ازاد نا خبر رو لگاوا. نو ذکر دلتا اللہ کا مفعول ذکر نکو سبدی سوی و انتم تعلمون، او تاسو پوئیگی. توحید، توحید اعظم الغایات، لوی مقصد او هدف اغه د دې ژوند اغه دقه د الله رب العزت توحید پیژندل، او په دې باندې د توحید په دې موضوع او د توحید په دې نوم باندې چرته خپل طبیعت خراب نه کړي. د کومو خلکو چې عقیدې ګډې وړي که نه، او دعوه د اسلام کوي، دوی باندې د توحید دا ټکی انتهایي بد لګي. اګه ته پته لري چې کله توحید با شروع شي نو زما په دې ګنده عقیده باندې برد کیږي، زما په دې خزعبلاتو برد کی، نو ځکه هغه په دې ټکي باندې طبیعت خرابیږي او تندی تریو شي. او موږ وایو چې یا الله ټول عمر م توحید بیانوله. او امام ابن القیم رحمه الله وایي یو ځیکې هغه بس کې چې قرآن کې دلته د توحید مسله بیان شوې ده، بیا وایي لنډه دا ده، وایي قرآن خو ټول توحید او توحید دی. شروع د اعوذ بالله نه وکه او د اخري والناس پورې ټول توحید بیان شوې دی. نو عجیبه به دی چې یو سړی ناسي د الله کلام زده کوي او عقیده د توحید نه وي. الحمدلله رب العالمین نه موږ شروع نه وکړي، د توحید دی که نه؟ دلته اوس د توحید بیانېږي، او ځای په ځای توحید بیانېږي. نو چې عقیده دې برابر نه وي، تا قرآن د سره زده کړی نه دی، تا په قرآن کې سره سوچ نه دی کړی. اوس د دې نه بعد الله ربالعزت چې کله د توحید مسله بیانه کړه، نو د دینه بعد اوس د نبوت او د قرآن مسله بیانوي. ځکه چې د مکې د مشرکانو مسله خو صرف توحید کې نه ده که نه، مسله د هغوی په توحید کې ده، مسله نبوت کې ده، د رسول الله سلم نبوت نه مني، مسله د هغوی په قرآن سره ده. قرآن نه منکر دي، وي دا کله وي دا جادو دی، کله وي دا
د انسانانو جوړ کړی شی خبر دی کله وی د بوخانو قسی نو توحید چی بیان شو اوس و دی په سید نبوت د رسول صلی الله علیه وسلم رښتینواله او د دې قران د مونږ چوتنه شو دی رښتینواله به بیانې وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا أَوْ كَچِرْتَ تَاسُو پَشَكِّي دَاغَ كِتَابْنَا چِرَا كُسْكَرَي دَمَنْ عَلَى عَبْدِنَا فَخْفَ الْبَنْدَبَانْدِي فَأْتُو بِسُورَةٍ مِّمْ مِثْلِهِ نُرَوْلَيَّوْ سُورَةً پَشَانْدَ دِي قُرْآنَ وادعوا شهداءكم من دون الله او رواني خپل مددګاران سوا دلانا ان كنتم صادقين كچرت تاسو رشتنيي دې خپل دعوه کې چیر دې قران کې خو شک ته در الله کلام نه دي نو که تاسو رشتنيي یو صورت او دا چیلنج دا قرآن پا بارک تحدی را بشی او سو ایتونه که باز زینو که اللہ ویلی دا قرآن پشن قرآن راوڑه او صورت بنی اسرائیل که برای شی اللہ وی دا پیریانو مراجمه که و دا انسانانو مطول راجمه که بداغین او تا اللہ خبر را کم کرده وی فأتو بی سوره یو صورت راوڑه او کم سی کم دا طول لن صورت قرآن که اگر دری آیته دی ادری آیته راوڑه ایزا کتاسو دوائی چی نا داد اللہ کلام ندهی روڑی دی پشا دلتا فائده چی سوچ بکی که یو فائده دادا و ان کنتم فی ریب مما نزلنا نزلنا چی کم کتاب منگ را کز کرده دی دا اسمان نا دلیل دی پا دی بانی چی اللہ را بولی زد پا عرش دا پاس دی نو دا کتابی کتر علی گلی دی بل دا عبدی نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے بندے ویلے دے نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم روچے تول اللہ سر یوشان کول دا لوی ظلم دے او ما پس سور فاتحہ کی دا خبر کردے ہو چی دا عزت مقام چی لدین اخوا بل عزت نیشتی اگر دا چی یو مخلوق دا اللہ بندے عصابی کی نو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے دا ور کردے دے او دا اگر دا پار عزت ہونے زمان اس دا پار عزت نہ دے بل دی تحدی تو گورا ودعو شو اہدا اکو من دون اللہ چی سم رستا سو مددگاران دی دا اللہ نالاوا تا سو بوتان پیریان مشاران علماء مولیان پول لا جمع کی ان کنتم صادقین کتا سو دی دعوی کی رشتی نیے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا بس که چری دا کارمو و نکو و هی چری کولی نشی که چر تا دا کار تاسو و نکو و منس که اللوی و کولی هم نشی یعنی یاده که دا که چر تاسو و نکو خو تاسو کولی هم نشی دا کار ایچا نده کرده او نی کولی شی زکا گوره دی قرآن کریم تا سر پاس سوار لسو کالو شو دا ترو تازه پروت تی دا چا مجال نشتی مجال چی یو آیت تی دی سر روی لگا سنگ چی دی قرآن کی دی یو سورت تی دی سر روی او کوششو نشیوی دی گو رئی دا سو چرت مکوی چی کوشش نده شوی زمان دشمنانو دا قرآن دی سی پاران پر خود دی نا پا دی پوری توگ شوی دی پا دی پوری مسخری شوی دی کوشش شوی دی چی دی که ردو بدلو شی خو هر تیم اللہ رب رزت شرمو دی تی تکی چی دی حفاظت کون که اللہ تی که چر تا دا کر تاسو ونکو تاسو کولی نشی دلتا یو خبر یاد که گورا چی کل دا خپل دین پا بارکی خبر که که نا نو خی یقینی خبر کوا بزدیلی مکوا بیا خداده خبر کوا نره خبر کوا او تا چا تر دین مسئله بینه او آقا دا بانی معمولی تکو که استارنگ تک زیاد شو او آقا جو آقا و شندی پر پیدو شنو بیا او خکاری دیسی چی تب دا خپل مسئله کسی غلطی شکی خبر چی که نر خبر کوا دا دا اللہ کتاب دے سنگ گروئی وی دا کار کچر تا تاسو ونکو او یاد اکی گروئی تاسو کولیم نشی دا کشن نر خبر کوا زکر چیز منگا یقین او پا یقین دا پاس یقین دے
چې دا کوم دین چې موږ ته رسېدلی دی د قرآن په شکل کې او د حدیث په شکل کې دا یقیني د الله رب العزت دین دی. که چېرته تاسو دا کار ونه کړو فاتقوا النار نو بس وېرېږئ د هغه اور نه التي وقودها الناس والحجارة دا غورنا چه خشاك دا غي خلق وكاني دي أعدت للكافرين تير كليشوه دي كافران لرا دلتا دا خبر يادا كي يعني دا طولنا اللوي دليل دا رسول صلى الله عليه وسلم پر اشتنوالي اگه دا قرآن دي سنگا لکه دا اوس پورې چا د قرآن د صورت په شان صورت رانه وړو راوړو او هم دې قرآن کې دي چې دا پیغمبر رښتینی دی د دین اخوا ته بل دلیل څه غواړي دې کې دننه د قرآن رښتینوالی هم ثابت شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم رښتینوالی هم ثابت شو بله تزکیه وشوه على عبدنا بنده زمنګه لکه کله چې یو مخلوق بل چا ته خبر وکړي که نه هغه په یقین نه کوي هغه تزکیې ته ضرورت لري چیر څوک وایي چې او دی رښتینی دی یا دا خبره دته داسې شوې ده دلته تزکیه د رسول صلی الله علیه وسلم هغه الله رب العزت کوي چې زموږ دې بندله دا کتاب ما ورکړی دی کې شک نشتی او که شک کوئ یو راوړئ د دې د صورت په شان یو صورت کوي که تاسو رښتینی او که دا کار م ونه کړو نو بیا هغه اور نه وېرېږئ چې د هغې خشاک خلک او کاڼي دي داسې سخت اور دی جهنم د اور په باره کې ما په عامو درسونو کې بعضو ځایونو کې ډېر تفصیلي خبره کړې ده هغه واورئ الله یې چې موږ وساتي او دې ځای کې د الله شفقت او مهرباني ته وګوره کوم خلک چې د الله په کتاب کې شک کوي الله یې د اور نه یېرئ ګوره چې الله ربالعزت غواړي چې دا خلک راواپس شي او دوی جنت ته لاړ شي الله ربالعزت ته په دې کې فایده نشتي ګوره چې د مخلوق له عذاب ورکوي خو مخلوق کله نه قلارېږي او حال یې دغه وي چې نن ما له خو عذاب راکړې زه خو قلارېږم نه ما جهنم ته بوځې زما خو جنت نه دی پکار دلته بله فایده اعدت للکافرین تیار کړی شوی د اور یعنی د جهنم وشتي دا زموږ ایمان او عقیده ده چې جنت او جهنم دواړه اوس موجود دي او یو دلیل پیدا دی اگر که دی باندې نور دلایل دي ځای په ځای به راځي انشاءالله زه به تاسو ته به اشاره کوم بیانوم بینته د قرآن طریقه دا ده چې کله د جهنمیانو خبرو کې بیا بسری جنتیانو کوي یا د جنتیانو کې بیا بسری جهنمیانو کوي فایده پکې څه ده ما بار بار بیان کړی خوف او رجا ژوند به د یرې او د امید په منځ کې تیرې د الله نه به امیدونه هم ساتي نو د الله نه به یریږي هم چا چې دې قرآن کې شک نه دی کړی او منلی دی د هغوی دپاره زهیرې او د زموږ ټولو دپاره ګورئ زهیرې دي زموږ ټولو لپاره زهره دي او الحمدلله چې الله موږ له توفیق راکړی موږ ورته ناست یو زده کوي بیانوي نو که چېرته موږ مخلص وو که نه نو دې زیرې کې بیا موږ هم شامل یو انشاءالله الله دلته زیری ورکړی دی او دا فایده یاده کوي طریقه دا ده چې خلکو له زیری ورکوئ خلک متنفره کوئ مه بشرا ولا تنفرا حدیث کې راځي د دې یو نیم سړي د عادت کې چا سره ملاو شي که نه څنګ ها دسې ولې بزر به له طبیعت خراب کړي تا ولې دسې تا هغه ته ولې ګوره چې مسلمان سره ملاو شي کوشش دا کوه د هغه ته خوشحاله ولو که بیمار دی که غریب دی که مالدار دی که علیم دی که جاهل دی که مشر دی که کشر دی کوشش کوه چې د یو مسلمان زړه ته خوشحالي وردننه کړي دا صدقه ده او دا عبادت وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات او زیر ورکا کسانو تا چې ایمان را وړی دی او عملونه کړی دی نیک زی په زی په دې سره زی آمنو وعملوا الصالحات نو دا ول نه ته ویم آمنو مطلب خلاصه چې عقیده د توحید ځکه چې دعوه د ایمان ابل اوس خبره وشو د اله منلی کیږي چې کله دا دعوه رښتینی د دې اثرات ښکاري نو هغه خلک چې عقیده توحید خالص
عقيدة التوحيد إيمان دي قابل قبول دي وعملوا صالحات ونيك عمل بشمار سلفنا دا قول نقل لك نيك عمل آغي وتويتش دا رسول صلى الله عليه وسلم بطريقه نو توحيد أو دا رسول صلى الله عليه وسلم تابي دايريه دا دينا بغير جنت تنشيت له خالص بندگي دا الله كوا خدا بندگي بكوم سنگا اگر دا رسول صلى الله عليه وسلم بطريقه باندي أو دقي تنيك عمل وي أو دار توي مغوغ وتكولوكا تا أو ستاب مشان يولاك نور چي يو كارت پا زور نيك عمل واي كنا واغا پا قرآن و حدیث كي نيرا غلي اگر سر نيك عمل نجي دا يادا كي دا خبر عبادت صرف آغا دي چي دا غي سا اصل پا شريعت كي موجودي دا دا زوق او دا دماغو او دا سوچ او دا رأي خبري ندي گوري دا عبادت تي آغا عبادت قابل قبول لي چا قد رسول صلى الله عليه وسلم نسابيتي قرآن و حدیث كي اصل لري خزيري دسا أن لهم جنات چه بشك ده دوی ده پار جنتون دي جنات ده جمع ده جنة ده و ده دلیل لے پا دي باني چه جنت يو نده دير جنتون دي بيا با جنتونو كي درجي دي زكي ده ته جمع راو ده ديسي ونوی چه أن لهم جنة أن لهم جنات جنتون بيد دوی ده پار او دیتا جنت تا جنت پار بي كي با دیوی باغ لکمونگو تا باغو ايو یا باغ چا چی دا ونو پت کرده لکه زکا پار بي كي پیری تا جن ویلے کی زکا دیتا مونگ دستر گونا پت نو جنت و تا پا دیوی زکا چی دا ونی پا کی گنی نو دی پت کرده دا باغ تو دوی ده پار جنتون دی تجري من تحتها الأنهار چي بيج بلا عند داغين وليه يدي ولو تفصيل براش او كسوك دير تفصيل معلومه الغالي نو ماذا امام ابن القيم رحمه الله ده نونية شرح يوخ كي كلوا او بايك ده جنت ده هر قسم نعمت تفصيلي باشه نو بيج بلا عند وليه كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق هر كلا چه ورکلش دوی تداغين سمي ود پار دخوراك اول ترجمه کو بيا يسو مسئله و بگه بيانو جنتيانو تا چه هر كلا ميو ملوشي رزقن دا پار دخوراك قالوا وي باوي هذا الذي رزقنا من قبل دا هغا سدی چرا کڑی شویو منگتا مخی دا دینا و اتو بیهی متشابیها او راوڑی بشی دوی تا دا رزق چی یوشان بی و لهم فیها ازواج مطهر او دا دوی دا پار بپا دی کی خزی پاکی کڑی شوی وهم فيها خالدون او دوی با پدغ جنتونو کی همیشئی رازی سے تفسیر چکم مشہور امام رازی داکہ تفسیر رازی پاگئی کیا گا دی آیت پا تفسیر کی ناشنا خبر لکلی دا وی مجامع اللذات في المسكن البهي والمطعم الشهي والمنكح الوضي ده خوندونو جرلا خوندونو چه سمر اغسطه کیگه نا ده دي طول خوندونو اغسطو اصول ده دي خوندونو اصول یا جرلی اغدریتی خیسته کور خخوراک او نکا یاد بی بی سره اوزه که ده ده دنیا پا خوندونو که ده ده خوندونو جلی دی خسته کور او خخوراک او نیکا دین علاوه چه کم خوندونو دی آقا دی سه دیت نرسی آقا اصولو که نرسی او سلوی گاڑه ندی گاڑه کنه خود دوم را سر خونه که یا بلشه یا بلشه یا دوش ماراو طول
اصول دا دري او دا دري ونا دلتا ذكر دي كور خواه بيته ملاوشو جنات تدين خيست كور بالكم يود شلان دي داقين اولي بي كلما رزقوا منها من ثمر خيست خيست ميوي خوراكو تميلاوشو ولهم فيها ازواج مطهر دا قويدا پارا بيبياني پاكي كريشي ويري دري ونا نعمتون اولا الله ورکر دي بل دلتا دا فايدة يادا كي سبحان الله شروعی دا کور نوکڑا بیا خوراک بیا بی بی آنی نو کور چی دا سر نئی کتا سر دیر خیست خوراکی او کتا سر بی بی آنی می تا خوند دا نعمتون ننیش آگسته لکسن چی دا آگا کس آگسته چی آگا سر خپل کور نوزی که شروع دا کور نوش بیا که اسلی سر کور دے بی بی و سرم دا او دوڑی نیشتی ندے سکی دا بی بی نزیاد زورت چاہتا دے رزق تا دے زکر چی دے سر بدن پائی نو زکر پا دی پسی رزق راوڑو کور دا سر خیستا دے رزق مزیدار دے دا دین بعد یو سڑے دا بی بی نخونہ کستیش نو زکر پا دی پسی بیا بی بی ذکر کردے تھا دلتا ہو چی کل دوی لم رزق راوڑی شی میوی نو دوی بوی چی دا خو لکسات مخ کی منگل را کڑی شیو دلی دو تفسیر دیو دا چی لکسات مخ کی منگل دنیا کی را کڑی شیو یعنی دا خو حق شان دی رنگ کی شکل کی خون بجودائی حدیث کی رازی چی دا دنیا میوی او دا آخرت میوی پر رنگ او پر شکل کی او شان دی بارک روایات شدی او آثار خو بگڑیر شید صرف رنگ او شکل او دا خو آغا مول را کلیشیو یا یو تفسیر داده چی لکسات مخ کی من خوللیو یعنی دنیا جنت کی خوللی دی دا خو داگی پشان دی خوچی اخر خون بے بدلی سنگا لکا یو جنتی کیلہ او خوڑا بیا بلا کیلہ را اوڑیشوا نو دے بسوی دا خو اس لکسات مخ کی را کلیشیو خوچی دے دا کیلہ اخری دا دی دوی میں کیلی خون بداولنی کیلی نو بدلی بیا چی درے موک رائے خون بدا گئی نبا دلی او دیسی پسی بیا زہا نو کہتے ہوئے دنیا کی رکڑے شیوم سیدہ کہوئی چینا لکسات مخ کی رکڑے شیوم سیدہ دلتے ہوئے سوال ولی جنت کی دیسی میوی اللہ ورکی چاکہ دلتے مک دنیا کی لی دلی دی ناشنا میوی ولی نو ورکی نو فائدہ یادہ کا انسان آگا نعمت تخوشائی لیگی دا کمی سر جادتی یعنی کہ اللہ نوری میوی منگل را کئی بجنت کی اور اللہ دی زمان پا نصیب کی اللہ تو خوش اگرانا نا داگئی نا خون دی سی ناگستے کی گی لگا سنگ چی داگا میوی ناگستے کی گی چی منگی پی جنو اور کہ فیلم کڑے کل سڑے ورشی چا کر دعوت لہ روٹی لہ وگو تو دو سی دسترخواہ مندی شی فروٹ کی دے اکر آلی کم چی پی جنی نبیہو تاگا کوربت تفصیل دا دی نیوی ہو کی وی دا پکوخ دا پلانے شی دے دا غینا بعد بیا دے اگا سکی خنور دے لاس اگا میوی تا اور مخی کئی کم چی پیجی ری بلد آیا دا کئی اللہ جنتون ورکرو باغونا نو باغونا علا خیستی چی کردی کی اوبا بیئی نو اوبا با کی مشتی جنتون مشتی باغونا شتی باغونا کی اوبا بیئی یہ ربیام دا رزق تا ہے جی خخ کو لے رزق ہے منگ اکثر وائیو گنا یہ رزمانگ دا علاقی دیرے خیستے دی خوچی جیب دیو تا درونی پا دکا خیستو علاقو کی جو اس کمال تا پراتی تا دا اگوی نتا پوسو کا اگوی جڑا لراغ دی دی اگوی منگ پشنو علاقو سکو سہرا خودی تا کسرا خوچی منگ تا رزق ملاوی گی رزق تا زورت دی پشن باغ با رزق سکو مجھے پکی ناسی موگئی جنت تے پکی اوبا بئی گی نو خیستا خیستا میوی ہر وقت ملاوی گی او دید نور تفصیل قرآن کے براش خانو دا ہر سشتی او چی دا ہر ستا سرائی او وعدہ دی نی نو تی یوازی سکون دا جون بدی کی چکل انسان تا دا جون شریک و پارٹنر ملاوش نو اللہ اتاقا مور کئی نو بیا یہ ردا سرائی سرائی پیداش انسان دے چی دا دوم را نعمتون دی اگا دوم حرس دی دا خوب یو وقت ختم شی اگا یه را دلاللہ ختم کرو هم فی اخاری دون دیو بگیمی شی دا نا ختمی دون که نعمتون دی
بلا ولهم في ازواج مطهره دوی لپاره بیبیانې دي طاهره ونه مطهره یعنی ډېرې پاکې کړی شوي د څه نه د بدو اخلاقو نه د فحاشۍ نه د بیماریانو نه د ګندګیانو نه دا معنی نه لري وهم فيها خالدون. اوس د دې نه بعد الله رب العزت د قرآن نه چې کوم منکر دي دا هغوی د یو اعتراض جواب کوي او وجه دا ده چې لږ ساعت مخکې الله د قرآن رښتینوالی بیان کړو چې دا یقیني د الله کلام دی نو مناسب ده دلته چې د هغوی د یو اعتراض جواب ومورکي. اعتراض د هغوی د مشرکانو په قرآن باندې دا و چې دا څنګه د الله کلام دی، کله پکې د مچ مثال الله بیانوي، کله پکې د جولا مثالونه بیانوي. نو د الله کلام دې سي چې په هغې کې د مچانو او د ماشو او د زناورو مثالونه بیانېږي. نو الله د دې خبرې وضاحت کوي چې الله له په دې کې حیا نه ورځي چې هغه یو مثال بیان کړي د مچ یا د ماشي یا د جولا، ځکه چې مقصد هغه د خلکو پوه کول دی، الله رب العزت خپل مخلوق پوه کوي. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا يقينا لا حيان كيد دينك بيانك يوم سال قرى چه قرآن پا ترجمه نبويگه ما تفسير كده خبر ذكر کرده وعام درسونه چه نبيا بتا پا وقفه وپا ابتداء نبويگه چه کم زكي ودريده گوڑي کم زكي نه وچاله القران ترجمه نور جو دلته ودري ان الله لا يستحي الا حيانك وقلت ما نروت ده لازم پورك ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوض الا لبديك حيا نور زي چاغي ومثال بيان كي دماش مثلا ما بعوض چي بيان كي ومثال رد ماشي فما فوقها يا داغي نبرا دا خبر یاد کی چې د الله رب العزت د صفت ته چې حیا ولا ورزی خو حق بینولو کې الله حیا نکي. لکه حدیث کې راځي چې سپینګیری الله تعالی سوچت کې الله لته حیا ورزی، یو حدیث کې دیس راځي چې سپینګیری لا الله له حیا ورزی عذاب ولا نه ورکي او دیسی نور و یوسو زینو کی دی. نو دا اللہ دا پارا دا حیاء صفت شتی سنگ چی داگه دا شانس رکھائی او بار بار دی خبری تکرار تا ضرورت نیشتی چی دا اللہ صفات او دا مخلوقات او پا صفاتو کی دیر فرق کی. نو دا اللہ حیاء دیسی ندا سنگ چی زمنگا حیاء دی. نو اللہ لحیاء ورزی کو گورا حق بینولو کی اللہ لحیاء نورزی او دا صفت با ماو تام پزان کی راولو منگ با پزان کی دا حیاء صفت راولو خو هغه حیا چې شریعت یې زموږ نه غواړي، بې ځایه حیا نه. هسې چې دین په وخت کې دین بیانولو په وخت کې او دین په تپوس کې تاله حیا درشي یا حق بیانولو کې دغه حیا شریعت زموږ نه غواړي. الله له ویدي کې حیا نه ورځي چې بیان کیسه مثال د ماش. او زه به ته یو خبره ذکر کړم چې ستاسو له زړونه خرابېږ شي. فسلفو كده بازو علماؤنا دا قول نقل ده وإذا سمعت المثل في القرآن ولم أفهمه بكيت على نفسي. كلا چيزا قرآن كي يو مثال وورم الله بياني كنا أو زب بوها نشم نو زب زان وجارم وتاسو بكي سوچ كوي ولي ويالله وي بسورة العنكبوت كي وتلك الأمثال نضربها للناس او دغا مثالون از بیانوم ده خلکو ده پارا وما يعقلها الا العالمون او نپوی گی پا دیبانی مگر پوه خلق. نو چی کلتا پا دی پوه نشوی نو تده دغا علماء و ده پوه خلکو پا صفونو کی نی نو جڑا پکار ده کنه ده پکار ده نو زن پوه کی پا دی مثال بعوضا پا ربی که ماشی تاوی فما فوقها یا داغین برا. داغین برا ده دو مطلب ده، یو دا ماشی نه کمزوره، یعنی تاسو خود دا ماشی غم آغستی ای که زورت راگه اللہ دا ماشی نه پا یو کمزوری مخلوقو مثال بیانه لکه یو ذره. نو سلی بو چی فما فوقا فوق خبری تاوی نو دا سنگوی جی دینه کمزوره
ګوره زه به دې پوه کړم په اسانه طریقه. ته یو چاته لیږې که نه چې یاره پلانې ډېر بېوقوفه دی، هغه ته ته د دین هم زیات دی وایي. دا ته چې وې د دین هم زیات دی، یعنی د دین هم لاندې دی، بېوقوفه خو لږ دي، هغه د دین هم لاندې دی. حالانکه څه وي زیاتې وي که لاندې وي؟ زیاتې وي. نو یو مطلب دا شو، بل مطلب دا فما فوقها، یعنی الله له حیا نه ورځي په دې کې چې مثال بیان کړي د ماش او د ماشي نه چې کوم غټ څه شی لکه مچ شو، جولا شو، بل شی، بل مخلوق، بل مخلوق، الله دې ته نه ګوري چې مخلوق غټ ته کوړو کې دی. الله رب العزت پہ حق واضح کوي، خبره پہ بیانوي. فائدہ دې مثالونو ګوره څنګه راوځي. فأما الذين آمنوا، بس هر چې هغه کسان دي چې ایمان یې راوړی دی. فيعلمون أنه الحق من ربهم، نو هغوی پوهیږي چې بېشکه دا مثال حق دی د طرف د رب د هغوی نه. وأما الذين كفروا، او هر چې هغه کسان دي چې کفر یې کړی دی. فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، نوي تس إرادة كريد الله بدي مثال بيان ولو سرا. فرق بمؤمن وكافر كداتي، مؤمن داري كوي وإذا مثال حق دل شاء ترفنا لا ترف قلت فايدة هذا كي يقول مؤمن قرآن په مقابله کې عقل نه استعمالوي. دا خبره کوم ځای کې؟ نو څنګه یعنی داسې ونه وي چېرته؟ دا څنګه الله مثال بیانوي؟ ولې بیانوي چې الله مثال بیان کو؟ دا حق دی. نو یاد کړئ دا خبره، عقل به قرآن او حدیث د مقابلو دپاره نه ساتي، عقل بساتي قرآن و حدیث باندې د پویدو د پاره. بل فایده یاد کی د کافرانو دا دیدن او دا خوی د وسنه نه دی، دا د پوخانه دی اعتراض د الله په خبرو باندې. دلته الله سوی وی هر چی کافران دی نغوی یره وست دی مثال وی سم مطلب شو الله په دې سوی منته. نو که تاسو دا خیال چې دوی به یو وخت کې غلی شي پارام بکینی، نو ګره دوی پارام نه کینی. ځکه تا ته موږ دا وایو چې ځان سره علم ډیر که پوهه ډیره که، ځکه چې وخت په وخت به د دین دشمنان ستا د رب په کتاب اعتراضونه کوي، ستا د پیغمبر په حدیثونو به اعتراضونه کوي، ستا په دین به اعتراضونه کوي. نو چې کم سه کم تا ته دومره څه یادي چې د هغوی د اعتراض جواب وکړي، د فایده دې آیت کې ده. بله فایده دلته دا ده، الاستسلام للوحي، وحی ته غاړه یې ښوده. دا لوی نعمت دی چې الله یې چاته نصیب کړي، او الحمدلله چې الله موږ ته رانصیب کړی دی. لکه اوس دا ګمراه فرقې په دې مسلمانانو کې چې دي، ډېرې پکې داسې دي چې وحی ته غاړه نه ږدي. لکه تو ته دا مسله داسې ده، دا څنګه ده؟ او دا داسې ویلې نه وه؟ ښه نو هلته خو الله ده وي، نو دلته خو پیغمبر ده وي، نو دا خو ټکراو راغی، دا داسې راغی، دا دغه راغی. حالانکه دې ځان ته مسلمان وي، وحی ته غاړه ږده. چونکې چنانچې څنګه ولې پخانۍ زمانه وسنۍ زمانه بوډا ځوان مالداره غریب دا قیسې پورې جیب کې کېده. چې دعوه د ایمان کې، نو بیا به وحی ته څه ږدي؟ غاړه به ورته ږدي. لکه څنګه چې الله دلته د مؤمنان مبارکي وي، وایي مؤمنان وایي ډایرک چې دا مثال حق دی، ځکه چې زموږ رب بیان کړی دی. ابا کیا خو دې خو خبرې نه کوي؟ او الحمد لله ګوره چې چاته الله دا نعمت نصیب کړی که نه، د هغه زړه ته د سره شک او شبهه نه راځي. دا شک او شبهې هغه چاته راځي چې زړونه یې بیماران وي. ورب الکعبه که زموږ زړه ته معمولي شک هم راځي د وحي په باره کې، او چې کوم ځای کې زموږ عقل پې کار ونه کړي که نه، او زموږ زړه پې کار ونه کړي، نو په هغه ځای کې خپل عقل او خپل زړه ملامت کړو چې دا عقل زموږ کار نه کوي، دا زړه زموږ پوه شوی نه دی، دا علم زموږ کم دی. خو داسې نه وایو چې یاره د قرآن او حدیث کې چل دی. همیشه کمی په څه کې راتلی شي؟ په موږ کې راځي. قرآن او حدیث کې کمی نه راځي.
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا گمراه کئی پا دی سر دیر خلق او هدایت کئی پا دی سر دیر تا سبحان اللہ خبر دا اللہ سبب دا بازو خلقو دا گمراهی وگرسی اگر چی انکاری تیوکو او اللہ رب رجت خوی اسے نی گمراه کئی او چل پاگوی کیوی دا کدلا سا گمراهیش دیزی کی او دیر ناشنا فائدہ اللہ وی دیر پی گمراهیشی او دیرو تا ہدایت ملاوش معنی دا چی گمراہ او ہدایت یافتہ دوانا سی دی یو شانتی زکی چی دیر او دیر پی گمراہ شی دیر پی حق تا ورسی معنی دا چی تل اسی دا برابر تا که کمی زیادی اشتی یو خبر مسلط نرازی یو تا سو دی یرا لگ دیر نیچ دیور غلائی بارک اللہ فیک وزادک اللہ علما قرآن کی زی پا زیدہ خبر بین شوید چی دیر خلق ایمان نروڑی دیر خلق دا اللہ شکر نادا کی دیر خلق اللہ نمانی دیر خلق مشرکان دی نو دلتا اللہ سنگوی چی دیر پی گمراہ کی گیا و دیر تا پی ہدایت ملاوی نو یاد کئی دا فائدہ دا دیر گمراہ او دیر ہدایت یافتا دا دا یو بل پا مقابلہ کی ندی ذکر شوی حال یو ذال مستقل ذکر شوی اگر که دا یو بل پا مقابلہ کی ہدایت یافتہ لگ دی او گمراہ دیر دی خودل تردوانو مقابلہ ندروانا مثال پہلے در کم جی پوشی لکہ دو سکولو ندی نیج دی دلت تداوے دی سکول کی ام دیر والے دی او دی کم دیر والے دی دا خبر جتا کہ یا خود تر ادوانو سکولونو مقابلہ کے ادوانو مدرسو مقابلہ کے چی دی کی دیر والی دی کی دیر والی یعنی یو شان دی یا تا منگ لسیب خبر را کے مقابلہ ندروانے دا دوی سرم والشتی خوگر دوی سرم والشتی تا لازم نا چی ادوانو با یو شانی خو مانے دا چی ہر یو کی والشتی اسی پوشوی کہ اسم نے پو ہاں دماغم پکارو کو نلتا مطلب داری چی مستقل مؤمنان زان لا خر دیر پکی دی قرآن دلا سا ہدایت والی زان لا مؤمنان چی اگور دانی چی دی کافرانو پا مقابلہ کی خر دیر خلق شتی چی دا اللہ کتاب منی زوستا اس تا بیان کی دی سوی منو وقت پو دیر خلق دا اللہ سر محبت ساتھی نتا سو بسو ای چی دا خود خبر غلط اکڑا زکر چی دیر خلق خون نساتھی محبت کافران دیر دی نزد تا دائم چی ماس مقابلہ خونے دے کڑی دے کافر او دے مسلمان خوزیم چی مسلمانان زان لا چکم دی پا دوی کی دیر خلق دا اللہ سر محبت ساتھی او سی پوش ہوئی پار خبر چی نپوئی گئی نو داگی بارک تپوس نن سبا او چی سو پوری زدی دنیا کیم او سامی بدی بدن کی تپوس را نکولیش وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ او نا گمراہ کئی پا دے سر مگر نا فرمان خلق لگ سات مخ کے ماتا استو چھا اللہ گو راسی سوک نا گمراہ کئی دوی چھ گمراہ شیو دیو لے نا فرمانے دی فسق دا نا فرمانی تا ہوئی او پا دی کہ ہر قسم گناہ دا نرالا تاکہ چھ منگ تیرشی کال پشان دے اٹکی تشریح نہ کو دا گئی معنی نبیانو چی مفسرین داوی داوی مگو عام خبرکو اوز دا سوک دی دا فاسقان دا دوی باز صفات اللہ بینی چی موتیو پی جنو الذین ینقضون عهد اللہ اگر خلق چی ماتی لوز دا اللہ من بعد میثاقی ارستو دا مضبوط والی دا گینا دا گمراہی لویا نخا اگر لوزونا ما تولی آغر لوزونا چی دیو انسان دا خپل رب سر شوی دی بیا انسان چی دا انسانانو سر کم کردی دی دا اگر خلق دی چی کم لوزونا دا اللہ سر کردی دا گئی مات کردی لوز دا اللہ سر من کم کردی
ألست بربكم عالم أرواح كي الله ويلوي ويزست سربني من طول ويلي أو يا الله تزمنك ربي دوي على وزماتك يا من كذا كلمة وايو على وزنري إياك نعبد ده لو وزنري أو ديسي بس كم لو زونة كذا الله سر شيء يا الله استاب منم استا خلاف ورزي بنكم استانا فرماني بنكم ده لو زونة دي دوي ده لو زونة ما تي ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل أو بريك يا غس چي حكم كره دي الله پاغي چي يو دي كريشي يو دي كريشي خدلت الله اغا خبر ندي ذكر كري چي كم بريك فعام يقرأ ويقطعون ما أمر الله هاگا سچي الله پا أمر كره دي چي يو يكي فدي كي هر سدن نرالو حقوق دا الله پا منگ بانتي الله منگ تويلي كي چي زمان حق پورا ادا كي حقوق دا پیغمبر حقوق د مور پلار حقوق د خزي حقوق د خاون حقوق د بچو حقوق د علماء حقوق د گاونډي حقوق د خپلوانو دغه شان خپل ولی الله ویو کوي او دې د خپل ولیانی پرې کوي د ټولې خبرې بګې د نارایي ويفسدون في الارض او فسادون کوي پزمک کی هر قسم نه فرمانی دې کې د نارایي أولئك هم الخاسرون هم دا كسان هم دي تاوانيان دي دلتا دا فايدة دا كي دا وحي الله دا دي دا پار رالي گلي دا چي زمنگا مفاهيم برابر كي سنگا وس عام چانا تا پوسو كا تاواني سوك دي ها چي دنیا وصل بالکل نئي ده تواني ده تواني من آغا چاہتا ہو چه پیسی و بیلی کور و بیلی دیسی نور عیش و عشرت دلتا اللہ تا تا دا خبر خی وی تواني آغا ده چه زوت تواني ہوئے ما وقت داتی نو یاد کئی دا فائدا چه گٹ ستا وی تاوان ستا وی دا خبر دا وحی نیزدکا بہر خلق پریدا اوس موږ خو یو چې زموږ پښتنو کې چې سړی دوه چېرته کور جوړ کړي د ګټلې دګه بیللې ده دې ته خو الله ګټه نه وایي او ګټه دم نه یعنی وقتی تور خبره ده لږ ساعت بعد به ته یا دې ځي یا دا کور د ده نه ځي خو یو خو به کېږي که نه دا خو وقتی تور ګټه دې ته څوک ګټه وایي راشه که ته ګټه او تاوان معلومول غواړې حقیقي نو قرآن تا کینا و حدیثونو تا کینا چی پتر تولگی چی تاوانی سوکتے او کامیاب سوکتے اللہ رب العزت تی منگا دا دنیا و دا آخرت تاوانونو نو ساتی او اللہ رب العزت تی منگ طول تر دنیا و دا آخرت آگا گٹی را نصیب کی اس اللہ رب العزت زور نور کئی ہم دکھ خلق دا کم چی فاسقان او نافرمان دی او کم چی دا اللہ توحید نمانی او لوزون مات کړی دی خصوصا د توحید لوز هغه مات کړی چې وګور الله د سره دومره ښه کړی دی دومره نعمتونه در کړی دی دومره د ته د آیتونه واضحه کړی دی هر خبره د ته بیان کړی ده تاسو څنګه د رب نه انکار کوئ زمونږ د مسلمانانو د پاره به دا داسې شي دي کې زمونږ د پاره مې عبرت دی چې څنګه تاسو د هغه رب نه فرمانی کوئ چې دومره ښه د سره کړی دی نو اول به دا خبره بیان شي بیا د هغې نه بعد به الله یو څو نعمتونه شماري چې په موږ باندې کړي دي دا نعمتونه دي دپاره شماري چې انسان دې بې وفایي ته وګوري کومه چې د الله سره کړې ده الله ورسره څه کړي دي او دې کوي څه كيف تكفرون بالله څنګه کفر کوئ تاسو په الله یا څنګه انکار کوئ تاسو د الله نه وکنتم امواتا فاحیاکم او وی تاسو مړه نو الله را ژوندي کړئ ثم یمیتکم بیا به مو وجني
ثم يحييكم بابتا سرج وندكي ثم إليه ترجعون بابا غلا تورقر زوليكي غي سنگ دا ديس ربنا انكار كوي جتا سملوي نشوي يلتا مرقنا مراد سيدي نشت او سورة الدهر يا سورة الانسان باولا كيدي هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انسان باني او زمانه دي سمرا قليوا چه ده ده سره ها چانه دو پا موتا کسنه درا قلي ده ها نبیا با کٹی کٹی نوه تي وق کی گور ایس نوه چا یاد اولیم نه او سمر بیام دي سی وق را رواد ده سره با دي سوک یاد ایم نه نو دوم رسو که چه خپل آخرت پی برابر که او پا اسمانونو که دی ذکر پاتیش دا کم از مکه بانی چه منگ ناسو کنه دا کم بانی چه ناسو پا دی بندی بیش مار و مخلوق زمانگ نمخ که پاتی شوید نوم او نشانی نشتی او دا یاده که دا منگ چه لطه ناسو کنه یو وقت با دی سراشی دلتا با نور ناسی و زمانگ باس بکی چه لطه یو مخلوق ناسو واسی نوم او نشان نشتی فلا آخرت غم کوئی دا آغا سا غمو کئی چه التا حقیقی تاوان یا گٹ راک کارا کیگی خواه زکریہ علیہ السلام لیچه کلا اللہ یحییٰ ورکو علیہ السلام نو آغا تعجب کو چه یعنی اللہ انکار نه تعجب دا اللہ دا قدرت سن اشنا ری چه دیو مر کی او زمان دا خزی خدا مخی نبچی نکی بیا پا دیو مر کی یا اللہ تمال زویرہ کے اللہ و تب سورة مريم كي بيهوي چه دا زمان امروزه چه سو وارا مقا كولا شمرا بشي اغايتونا او بيهو تداوي لدي وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِن قَبْلُ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا اي زكريا گوره تم ما پیدا کرده دا غير مخ كي تم سنوه سنگ چه ستا دا زوينا نشتی تتعجب كي چه احيا با سنگ رازي نو دا غشان يو وقت كي تم نوه تم نوی تا نشوی لیکن ما تراوستے نو چی ما تا پیدا کرے دا نش نمیشتا کرے درکشان زبا دی قادریم چی دا یحییٰ علیہ السلام چی نشتی دے زشتا کم رائے والا نو دا اللہ احسانم دے قدرتم دے چی منگا نو اللہ راوستو دی دنیا تا ثم یومیتو کم بیا با منگ ملکی بیا با منگ را پاسے بیا با آگا تا واپس کیو اللہ اکبر او کدا قصه پا دی ثم یومیتو کم بانی بیا ختمه دی نو مرگ با در طولو سو ارمانو دا دویم ثم یومیتو کم ندی فعلم دیدی آیت تک ندی و کنتم امواتا تا سنوی فا احیاکم رجواندی کردی ثم یومیتو کم بیا دل مرگ در کم کبا دیزی خبر ختمه دی مرگ با در طولو ارمانو اصل قصه خود دک زینب بعد شروع کی ثم یحییکم ثم الیه ترجعون بیا باغ اللہ تا واپس کی خبر خود دلتا شروع شو ختم کم زکی شو اصل میدان اصل جن خود دک زینب شروع کی هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا خاص اللہ غزات تے چی پیدا کری دستا سو دا پارا حغس چی پزمک کی دی ٹھول دوبرا مہربان رب تے نو احسانم دے قدرتم دے سچی پزمک کی دی دا ٹھول اللہ پیدا کری او زمانگ دا پارا پیدا کری نو فائدہ ہوا اللذی خلق لکم لکم دیکھ کافرم داخل لے دیکھ مسلمان ہم داخل لے یعنی دا اللہ مہربانی تو گورا سورہ فاتحہ کی بدی باشی ہو دا اللہ مہربانی تو گورا مہربانی دا اللہ پا دنیا کی دا پا کافر ہم دا پا مسلمان ہم دا اسی او فائدہ بطل تذکر کم ذہن تمرالا مخ کی خبر دی سے روانا ہو چی خطاب نو لکہ اللہ خبر سنگ کولا وی فاسقان سوک دی آگا دی چی لو ظلماتی او اللہ چاہتا دا صدی او کولو ویلی دا گا پری کئی او فسادون کئی بے خبر خطاب تکڑا کیف تکفرون باللہ
تاسو سن كفر كوي دي تب عربي كي التفات وي بلاغت پا علم كي يعني تلي جاوي خبر غيب كي روانه ووري دستا خطاب تا مخامخ ولي زكي چي وصلي تا ديسي ويل چي تولي ديسي كي دا زور دير لري او اثر دير كي دا دين چي تخبر زمير دا غيب ويستماله لكذا استاوست ديسي ويم مثال دا پوکور ويبارا لكذا تاوست داوام چي گورا مونس پر خودن دي پا کار پا منزكي كوتاي ندا پا کار او دا اللانا فرماني ندا پا کار او كم خلق چي دا اللانا فرماني كي اغا تاوانيان دي او كم او دي سي لگي او بيز تاوست داوام چي تاسو ولي دا اللانا فرماني كوي تاسو با مونس نپره لئي تاسو با دا اللا سر دوستي كوي تاسو با دا اللا دا پار دا كوي كم يو كي اثر دير دي پدي دويم كي چي كم كي تا مخاطب تلگي خبره كي نزك دلتا اللا خبره خطاب تکڑا كيف تكفرون بالله اللہ غزات تا چی پیدا کری دی تاسو دا پارا آگا سا چی بز مکہ کی دی طول طول نو دلتا یو گٹا قائدہ بینی گی اصل دا دے چیز مکہ کی سری دا زمان دا پارا سری حلال تی ولی لیکن زمان دا پارا پیدا کری دی اللہ آگا سا چی اللہ دا اللہ رسول دا گی حرمت بین کر دا کا حرام دی نو حلال دیر شو که حرام دیر شو حلال دیر دی نو بلا فائدہ یاد کا اللہ رب العزت گورے پا مانگ بانی تنگ سیاں ندر آوستی گورے دا کم خلق چیلی دی دین نتنگ دیو دا دین داری نکا نا دا پا سل کی بیدی ندی دا پا سل کی دوی پا ضرور کی مرض دے گنی رب العالمین خو منگ تا خبر دوم رب پرا خکڑی دا جتا پوزی ما کوا یو سو شیزون حرام کڑی دی باقی طول حلال تی او دی بیدی نو سر چکی نی یہ روی چی سرے دی موریا نو سر کی نی گنو دا حرام دیو دا حرام دیو دا حرام دیو دا ایلہ گنو مولی سے بیشمار کی سو تبہ ورسی سو تبہ ورسی خو بی آخر کی دی مولی سے بنا تپوسی کو مولی سے دی دین علاوہ وی دی دین علاوہ چی سدی اگر طول حلال دی خو دی دی از رد مخ کی ندی دی دین تا تنگ دی یوزک آسی خبر پی دی دین دا بدلی یارا دی دیندارو خلقو سر چکینی دوی دکا کسی که دا حرام دیو دا حرام دیو دا حرام چی تو تا گورا پردو جنکو تا کتا حرام دی پردو جنکو سر یارا بس عرصی حرام کری دی جانو ایتو مگورا و الک تا پردی مگورا چی گیرا و بریتی نیو یو ازی کیگا و سر مو دا نو دا منگ با کو سا لارش سلور و دونو گا گنا دا اللہ خبر را تنگا کری دی که پراخ کری دا پراخه کړی ده ها حرام سودی په زنانو کې په موږ باندې سورۃ النساء کې براشي د چا په نکاح کې چیرې په موږ حرام ده مور ترور خور لور ایو سو ذکر شوی دي د دین له وجې سدي ټول حلال دي خو دې ته وایي ستا طبیعت ازره دین سره نه لګي ځکه دې زړه تنګ شوی دي یعنی یو سو زنانه الله په موږ حرام کړی دي بس یو سو نورې ټولې زموږ لپاره حلال کړی دي چې په دې کې دې کومه خوښي طبیعت تے اس را برابر ہو اگر پی راضی ہو دا گئی ولی راضی ہو میں وعدہ ہو سرکاوا یہ اونا دعا درے سلو روکا الحمدللہ اللہ لاری منگتا آسانی کری تجارت مسئلہ رالا تو تیر دا کار مکو دا سودی دے دا کار مکو دا حرام دے نسو کو یہ لکا یو سو خبری حرام دی دا تجارت صرف دا کدو دری خبری دی تجارت کو یولو عنوان دے چی دا دیلان دی دیر خبری رازی صرف پا کتا تا کا علم دا قرآن و دا حدیث پرانا کی یو سو بیان کروی دا حرامی دی اللہ رب العزت منگتا گورے خبر تنگا کڑی ندا او نا اللہ رب العزت منگ تنگی یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر اللہ ویزا گورے استاسو دا پارا سانتیا گوارم سخت گورے پتاسو نا جوڑو ہوا سخت منگ زانتا پا زور جوڑا کلیت نو اصل دا دے چی سچی دی پس مگر کی دا طول اللہ زمان دا پارا پیدا کری دی اللہ کم یو چی اللہ او دا اللہ پیغمبر ذکر کری چی اگا حرام چی ثم استوى الى السماء بی ایرادو کر اللہ اسمان تا دیسی اللہ ونوی چی اللہ دا زمان پیدا کری دا دیسی اوی پا دی زمان کی چی سدی اللہ ساسو دا پارا پیدا کری دی نو دیگی کم خبر دن نرالا زمکہ پکی رہا ہے اول اللہ زمکہ پیدا کری دا گرے
بي اسمان پیدا کړی دې ځکه دلته وي بي اراده وکړه د اسمان فسواهن سبع سماوات بس برابری جوړ کړل و اسماننا داسې برابر جوړ کړی ته پوسی مکو رب هي سورة الملك اللوي دا نظر وچور لوا ورا وچور لوا او گورا چه پا دی اسمان کی توست سا چون سا عیب سا کمیز یا تیخ کائی اللوی اس با کم پیدا نکی غسری با دا خپل استرگی استرگی که بس دا نظر با دی استرگی شو بے بیرا کس کی فسواهن معنی دا چه برابری جوڑ کرد خم مضبوط سبع سماوات و آسمانون نو فایده شو چه و آسمانون دی سن چه و آسمانون دی تکشن وزم کی دی رابش انشاءاللہ قرآن کی و هو بکل شیئن علیم اوگا اللہ پر شبان دی پوہ دی داد اللہ نعمتون دی زمک پیدا کرد پا زمک کی چی سری زمک دا پار پیدا کرد بیس پیدا کو اسمان تا زمکی چی پیدا کرنو بیدا دید پارا یو اسیدون کیم پیدا کو زمکی دا پارا اسیدون کی چاکا سوکتے آدم علیہ السلام موتا یو کنا یعنی کل جزتی خبر ذکر کم دا خبر وورا او اوگر چا اللہ پا منگ سور مہربان دے آدم علیہ السلام بانی او دا انشاءاللہ سبا دا تفصیل لازی آدم علیہ السلام جو کلے پیدا شو اللہ رب رضیت ملائکو تا ملائکو بندے آدم علیہ السلام تا سجدہ لگو لے او موتا دا دی آدم علیہ السلام پا ملائکیو دا عزت زمان دا طولو دے گو رہے دا زمان دا طولو عزت دنیا کے نجدی چی زمان کم پلار دے یا نجدی چی زمان کم نکا دے دا دی چی سوک عزت کئی زمان عزت کئی آدم علیہ السلام تا چی ملائک سجدہ لگئی کا نا دا زمان اس تا عزت تے دا احسان اللہ پا منگ باندی کرے تھے یوازی خبر دا آدم علیہ السلام نا دا نو ذکر دا دین بعد بیا خبر دا خلیفہ کی او دا خبر لگا بیا تفصیلی دا گنی اسو میں انتا خوپاتی دی اپری بایدم سبا تا چی دا آدم علیہ السلام دا واقعہ او دا ملائکو دا مشوری او دا ملائکو دا خبر دا اللہ سرہ دا دی وضاحت سبا پورا اوکو و دا خبر بار بار زتاسو تکوم چی دا دی مجالسو نا فائدے والے دا قرآن مجالس او دا قرآن کریم دا خیست خیست بیٹکونا دا آگا نعمت تا چی دا گورے پا جنت کیم نیشتی دا دا علم دا مجالس دا بیا پا جنت کیم ختم دی او پا دی کیو خون دی پا دی کیو عزت تی نوزان دی سر ترلے وسا تی ماشاءاللہ ملگری دیر جوش و جذبہ کی دی الحمدللہ دیکال واللہ دا جوش و جذبہ نور زیادہ کی او بہر خلق چی دا جوش و جذبہ کی دی پا توجو سر دا اوری زگوارم چیز منگ دا جوش و جذبہ دا 29 رمضان پوری یو کم دیر شم پوری دا قشان روانی انشاءاللہ انسان دے که بیمار شو یا بلس حدیث را لاکھو دا اللہ را طرف میں دا خو زمان خپل ارادہ با مضبوط ہے زمان ارادہ با دای چی مانگو مضبوط کینو یو وقت زمان سر یو ملگر ہے وستی نیم خبر شوی دیر وخوشو ملک تا نہائی تلو مشارو کجوندی اللہ دی آگئی فازتو کی و کمر شوی ما اللہ دی براحمو کی آگا با دی در سن لراتو در روجی ما تخکاری 2014 او که 2015 او منگ سر تفسیر کی کناستو دا اگر دملا مسئلہ وا دملا دا ڈسکو نے خراب شیو دیر تکلیف ہوتا ہو نو دا دا ڈڑی دا زی چیرے دا دریم دا دا دین بشات اگر پروت ہو قرآن بے بلاس کی نوالا پروت ہو قرآن بے بلاس کی نوالا مو توی میں تلک تکلیف تیرے وی کتاب کی دوم را خون دے چاکا تکلیف رانے ارکڑے تھی نو اگر ما لی دلو پک پر استر گو جی دا دین بشات پروت ہو ویو بالخ بزن تے خود و قرآن بوزر اللہ اس کے ہو منگ بخبل ارادہ مضبوط ساتھو کہ ہر سوشی منگ دا اللہ کتاب بیزدکو او منگ بے بیانو او منگ بے اور او چی انسان ارادہ مضبوط ساتھی نو اللہ رب العزتی مرستا کی اللہ دی زمان مرستو کی اللہ دی منگ قرآن بانی پوو کی
او د دې سفر د اخره پوری الله رب العزت موږ ټول روغ رمټ ساتي او الله دې موږ له طاقت د ناستې او د اورېدو او د بیانولو راکړي. نو ان شاء الله سبا به شروع کوو د کوم نمبر آیت نه؟ دیرشم نه. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.